نن لیکچر 2 کې ومنګه مون وایو مون سپوږمۍ چې کومه ده یو آل هاف سین د مون ان د سکای تاسو ټول په اسمان ته چې کله وګورئ نو سپوږمۍ مون ته په نظر راځي د ورځې په نظر راځي او د شپې په نظر راځي ایټ د نایټ د مون ټیکس اباؤټ 28 ډیز ټو کمپلیټ ون ریولوشن اراؤنډ ارت او سپوږمۍ زموږ سره تقریبا 28 ورځې آلي چې دا د نور د زموږ د ځمکې نه ډیر چاپیره سکي یو چکر پوره کړي لکه میاشت پوره کی نه یو چکر پوره کوي او 28 ورځې کې پوره کوي دغه وجه لري چې اکثر روجا اختر زمون د 11 ورځې مخکې راځي لکه د انګریزي پیسې میاشت کې مې دا 30 31 ورځې راځي تقریبا یو ورځ کې 30 ورځې پوره علي او زمون سره دا دغه والا چې کوم د یو ورځ کم راځي د ارت هیز اونلي ون مون زمون د زمکی یو سپوږمۍ ده دا یو سپوږمۍ چې کومه نو دا یو سپوږمۍ ده چې زمکه نه تاویږي خو د دې نورو سیارې چې موږ کوم په ساده سیستم کې ویلې دې کې ځینې د سیارې چې دا غو ډېر شی دي ځینې د سیارې چې دا غو نوم شته د مارس هیز ټو مونز لکه مارس چې کوم ده مارس سیاره دا غو دوه سپوږمۍ دي د څنګه چې موږ په اسمان کې یو د سپوږمۍ ښکاری تر چا پیره تاویږي د قشن په مارس په سیاره کې څو لاړ نه تا دوه سپوږمۍ ته یې تاویږي سم پلانټ هیو مینی مونز ځینې د سی پلانټ چې دا غو دوه نوم ډېرې دي بټ مرکری اینڈ وینس ډو ناٹ هیو اینی مونز مرکری او وینس د سیارې دي چې د دې سپوږمۍ نشته کوم چې نه دي نور ته نږدې دي د کریسن مون د خپل مون د باندې مون پوره بحث کړو اوس راځو سټیلایټ وانو سټیلایټ څه شی دی سټیلایټ از ان ابجیکټ سټیلایټ یو داسې سیستم دی وچ ریوالز ان اوربټ اراوند ا لارج ابجیکټ کوم چې د یو څه شنه ته یو بل ابجیکټ نه یو غټ ابجیکټ نه تیر چا پیرا په اوربټ کې تاویږي اوربټ موږ ویل سیارو چی ارت دی ارت ان ادر پلانټس ار نیچرل سټیلایټ اف د سن وس دا نور سیاری چې کمې دي او زموږ زبکه چې کم ده دا د سره تاویږي د نور نه تیر چا پیر تاویږي کنه تاویږي او نور زموږ د پسایس کې زموږ نه غټ دی نور سیارو نه نو دا په دې تارو باندې پوره شو کنه چې هغه سیس چې هغه د خپل ځان نه د غټ سیس نه تیر چا پیر تاویږي هغه ته مونږه سټیلایټ وایو نو زموږ زمکم سټیلایټ شو او دا نور سیاری هم سټیلایټ شو ځکه چې دا د خپل نه غټ سیس نور دا غي نه تیر چا پیر تاویږي خو اوس راځو سټیلایټ وایو A satellite is an object satellite or that is the which revolves in orbit around a larger object aga sis che aga da khpan zan na da ghat sis na ter cha pera pa orbits ki tawi ki orbits aga la ri to pa kam lar ki che tawi na ge ta mung sawa satellite wa yu the earth and other planets are natural satellites of the sun زمکه چې کوم ده او دا نور سیارې چې موږ کوم ویل وینس نیپچون او دا مارس او جوپیټر دا ټول زموږ سره سټیلایټ دي دا سیارې چې کوم دي دا سټیلایټ دي دا او د نور نه تیر چا پیر تاویږي کوم دا زموږ سره شو سټیلایټ شو او قدرتي دي الله تعالی جوړی کړی دي مون از ان نیچرل سټیلایټ اف د ارت او زموږ د سپوږمۍ د زموږ د زمکې نام یو سپوږمۍ تر چا پیر تاویږي سپوږمۍ سایز د زمکې نه وړو کې دي او زمکې نه تیر چا پیر تاویږي دا څه شی شو د سټیلایټ شو خو د زمکې سټیلایټ دی او دا زموږ سره هم نیچرل لا دیر ار سم ارتفیشل سټیلایټس ټو ارتفیشل چې انساني لاس جوړ کړي هغه سټیلایټ هم زموږ سره شته ډیر ملکونو جوړی کړي پاکستان شته امریکا شته روس شته ډیر سیا او موږ د معلوماتو ترسیل لپاره لیګل نه لیګل لپاره استعمال دا نه دا زموږ سره ارتفیشل سټیلایټ دی ډو یو نو وتا اوس ته پته ده اسټرایډز آر پلانټایډز ویچ موو اراؤنډ د سن اینڈ آر پریزنٹ بٹوین آربٹس آف مارس اینڈ جوپیٹر اسٹرائڈ زموږ سره هغه سیزونه دي کوم چې د نور نه تیر چاپیره ګرځي لکه څنګه چې د پلانټس سیارې ګرځي او دا زیاتره زموږ سره په د مارس او د جوپیټر په منځ کې ډېر غټ تعداد باندې د ځمکې خواته هم ګرځي خو د مارس او د جوپیټر په منځ کې ډېر غټ تعداد باندې بل دا د سی لکه د ګټو په شکل کې په دې کې واړمي غټمي ځینې پکې د سی چې واړی د یو سو فیټه پرې یو میټر دو میټر درې میټر پرې د هغې اوږدوالی او ځینې پکې د سیارې عمره همي او بل دا یو تیوري هم ده چې پخوا په ځمکه باندې دا کوم دا موږ چې ډاینوسار یادو غټ ځناور دا په ځمکه موجود وو د دې د مرګ سبب چې کوم دی دا هم دا دغه نه یو اسټرایډ راغلی او د اسمان نه او ځمکه یوالي او دغه سره دغه سیارې چې دا زموږ سره کوم د ډاینوسارو د دې نسل دا ویسه ختم شوی د دې یو څو تصویرونه موږ چکو د تاسو ګورې دا نه اسټرایډ تصویر ورکړل د لاندې د کورونه ښکاري او خار دی بلډینګ د لول لول بنډي ګالي نو دومره سایزم کې دې شي تاسو ګورې چې دا خار د ښکولې شي دا به دومره وړو کېم کې دې شي
مختلف پر سایزونه کې دی شي لکه دا وګوري تاسو دا د انسان سایز دی نو دا وګوري دا 26 فټه پر دی دا 59 فټه پر دی دا هغه دی دا کم چې موږ د 59 او د 26 پر وایو چې دا اکثر د ځمکې خواته ډیر نږدې پیریږي ځنې پکې د ځمکې خواته چې کم دی نو د دې عمر سایز پکې وکي لکه کې ریسټورانټ زموږ سره ډیر شین سایزونه کې دی شي واټم کې دی شي وډو کې دی شي اوس راځو مون اف ډیفرنٹ پلانټس اوس ما مخکې خبر تاسو ته وکړه چې زموږ سره د ځنې سیارې د سیري چې د غې سپوږمۍ نشته ځنې سیارې د سیري چې د غې سپوږمۍ شته یو یو دا د ودې لکه زمکه چې کم ده د خپل یو سپوږمۍ د بیا ځنې د سیارې د چې د غې د یو نه ډیره د سیوان دي اوس هغه مونږ وایو چې کمی کمی سیارې د سیري چې د غې سپوږمۍ نشته کمی د سیري چې د غو ده ډیره ده نو مرکری د کوم چې نورته د ټول نه نږدې سیاره ده مرکری د هغې سپوږمۍ نشته وینس پسې دوه نمبر ده د هغې هم نشته بیا زموږ سره ارت دی نو د ارت یو سپوږمۍ ده لکه موږ زموږ دا ځمکه یادی د دې سپوږمۍ صحیح یوی بیا په موږ پسې ورخوا مارس دی نو د مارس دوه سپوږمۍ دي بیا جوپیټر دی د جوپیټر سوري 64 دي او موږ اسټرایډ کوم ویل نو هغه د مارس او د دې جوپیټر په منځ کې اسټرایډ ډېر غټ تعداد کې د مارس دوه دي د جوپیټر 64 دي د سیټرن زموږ سره سو دي 62 او یورینس 27 دي نیپچون 13 دي نو لکه که تاسو مثال په طور د جوپیټر په جوپیټر کې څوک موجود نه هغه بلته څو سیارې نه هغه سپوږمۍ نه 64 سپوږمۍ به ني او دغه شان په سیټرن 62 دي اوس راځو ریلیټیو سایز ان ډیسټنسز اف پلانټس اوس دا کوم سیارې چې ری د دې به مونږ د نور نه فاصله وایو او د دې د ځمکې نه نسایز څومره غټ دی څومره وړوکی ری دا به وایو تاسو ځوانلی زموږ سره مرکری ده د مرکری ماس د ځمکې په مناسبت سره سو د ډېر زیات کم دی تاسو وګورئ 0.0553 دی کم دی ډایمیټر یې سو دی ډایمیټر خو تاسو ته پته کېنه چې ډایمیټر څه ته وایي چې د یو سرکل مونږ باسو د هغې په منځ سکر خراولې دا هغه صحیح ډایمیټر شو او زموږ سره صحیح ډایمیټر ایمنس کې چا یو سر یاد څه شی بوزو هغه د ډایمیټر راځي د دې ډایمیټر زموږ سره 4880 دی او د دې فاصله موږ پسې کې ملیون کیلومتر کې ده ناپ کوو نو د دې د نور نه فاصله څومره ده 58 ملیون کیلومتر د دې فاصله ده دوه نمبر زموږ سره وینس ده وینس سایز د مرکری نه خو غټ دی ماسې خو د ارت نه کم کچی ده تاسو وګورئ 0. دا او دا د ځمکې څه په تناسب کې ویل کېږي د ځمکې څه په مقابله وایي د ځمکې نه سایز کم دی نو دا 0.815 د دې ماس دی ریلیټیو ټو ارتو او زموږ د دې ډایمیټر چې کوم دی نو دا زموږ سره 12100 دی صحیح ده او بیا زموږ سره ډیسټنس چې کوم دی د نور نه دی نو د زموږ سره 108 ملیون کیلومتر د دې د نور د فاصله ده بیا ځمکه ده نو ځمکه موږ ایک ورکل لې چې ریلیټیو ماس آلو او د دې زموږ سره څه شیر ډایمیټر د دې او د وینس ډایمیټر او د ماس دونه فرق نشته دا زموږ سره د نور نه په 108 ملیون کیلومتر کې دا ځمکه زموږ سره په 150 یا 149 ملیون کیلومتر کې فاصله ده د نور نه په هم پسې بیا مارس دی نو د مارس سایز هم زموږ نه وړوکی دی تاسو وګورئ د دې ډایمیټر چې کوم دی دا هم وړوکی دی او البته د نور نه فاصله زموږ نه ډیره ده دغه شان جوپیټر دی نو جوپیټر زموږ د 370 ګونه زموږ نه غټه ده دا سره 370 ګونه زموږ نه غټه ده ډایمیټر یې هم ډیر زیات دی تاسو وګورئ ډایمیټر سره 142800 د دې ډایمیټر دی او 778 ملیون کیلومتر د دې فاصله را د غشان چې موږ ورزو نو د ټولو نه غټ زمو سره جوپیټر راځي او دا غسن نیپچون دی دا 17 د ډایمیټر یې څه شیر دا دی 49500 او د نور نه فاصله ډیره زیاته 4500 4 ملیون کیلومتر فاصله را د نیپچون او سره زو ډو یو نو ای لایټ ایئر د ډیسټنس دیټ لایټ ټریول ان د ویکیوم ان 1 ایئر اٹ از اسټرونومیکل یونټ اف ډیسټنس اوس لایټ ایئر وایي چې لایټ ایئر څه ته وایي لایټ ایئر چې کله یوه رڼا زموږ سره په یو کال کې څومره فاصله طی کړي هغې ته موږ لایټ ایئر وایو خو دا رڼا چې کله فاصله په څه سي کې تېر کړي نو به زموږ څه ویکیوم وي په هغې کې به څه سیز نه وي څه میډیم به پکې نه وي یو خالي ځګینه به یو په هغې کې به دا لایټ ټریول کوي نو په یو کال کې چې دې رڼا څومره فاصله طی کړه نو هغې ته موږ یو لایټ ایئر وایو او دا زموږ څه د اسټرونومیکل یونټ دی د فاصلې دپاره دا چپټر په دې ځای کې ختم شو او دا کورس هم ختم شو کتاب
او که په دې کې چاته سم مسایلو سم ټاپک باندې نه پوهېدو نو تا کمنټ کې کولی شئ، هغه ولیکئ، زه به هغه ټاپک بیرته په تفصیل سره بیان کړم. والسلام.